اغه پروسس ته وایو چې اغه پروسس ته یو کوم ته تیر شوی خو خیر ده د اودینس ته خپل سیل مو خو وانه شور ډیر وته نه خو ټوله نن ور سیل به ته خو چې بیا به وای شي کنفیوز نشي امین هټ ټیک وته ونی شي کنه زدا ویم خکاری ریفرش پہ کوم باندې بیا وای شي دا به 3459 3000 سلور سو نه هش پہ ته درهم سیل شوی ټوډه ټوټل بیلنس ما سره 18000 درهم اویلیبل دي دې کې په دې 18000 درهمو کې چې دې کنه ما سره اویلیبل فنډ سم نه چې زه وسو غاړم چې دا رو باسم سوزی را سره صحیح 2000 او ریسنٹ پیور سونه شوی دی په 25 تاریخ باندې نن سو دی نن په سوري نن 27 دی په 25 باندې ریفنڈ ځاګه شوی صحیح اچھا 2000 مخکې پیور سونه شوی دی 1854 همو خو خیر نه دی ته بعد د دریم میاشتو سیل وخیو د سو میاشتو دریم میاشتو د دریم میاشتو سیل بدی او ته وخیو چې ما سٹارټ کړو ټوډې سیل خو خیر د 3000 3000 سلور سو نه هش پته درهم دی نن به وته مونږ به وته خو سر د ټوډې د دوه میاشتو مخکې نه درې میاشتو مخکې نه سیل چې دا مونږ سٹارټ کړی دی په فبرورۍ دویم تاریخ باندې اپلای کوپی اپلای یې کا ها دا به چې اپلای کو نو دین راځي یو ریسټارټ السلام علیکم چونکہ یار لوگ ڈفرینٹ اینگل سے آ رہے ہیں میں چونکہ انٹرو میں اردو میں دوں گا پوچھنا پھر بات کریں گے ہر ایک اپنے آپ کو امیزون ایک سیلر سمجھتا ہے ہمارے ذہن میں بھی کچھ کوشچن تھے ٹرائی کرتے کہ جو سامنے بیٹھا ہوا آیا ہمارے ان سوالات کی جوابات دے سکتا ہے تو ہمارے لمیٹڈ کوشچنز ہوں گے اگین اسٹارٹ میں بتا دوں کہ میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں اچھا اینڈ میں ہم اس پروسیس سے جائیں گے جس پروسیس سے آنے والا جو سمجھانے والا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے اس پروسیس سے کون سے پروسیس سے گزر چکا ہے تو ان چیزوں پہ تھوڑا فوکس کریں گے اور اردو پشتو بات چونکہ ہوگی پشتوں میں ہوگی اچھا دا ٹول ناول ہو چونکہ ڈیرا میں روانی ڈیرا مانا نا تا ٹیم را کو چونکہ منگ مخ کے ہم یو شیڈول کروں دا انٹرویو اور میں اس کے زم بیمار شم ہو تاسم سخ پر مصروفیات ہو خیر ڈیرا میں روانی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمۃ اللہ د ټول نمخ کې حمزه جان اورورا ډیره مننه چې موږ وین وایټ کوم تم ټیم را کړو په برخه کې مشامل کو نو د ډیره مننه کوم خپل کتون کو ته د رل کوم سلامونه کوم السلام علیکم د ټول اول خدار ته وایا چې آیا امازون سٹارټ کول د 0 ډالر نه چې کوم کې تمنیل ټیګ خلک ور کوي آیا دا پوسیبل دی چې ما سره 0 ډالر ته زه امازون سٹارټ کوم جی بالکل من سره یو داس یو ټایپ سے چاغه ته مون وی وی ورچوال اسسټنٹ سرویس پرووایډ کوي کلاینټ لپاره نو مون بالکل په امازون کې بزنس کوي شو هاو ټو سٹارټ بزنس ود اوټ انویسټمنټ بغیر به پیسو مون څنګه امازون کې پیسو وګټو پری چې په امازون کې بغیر به پیسو پیسې څنګه وګټو بغیر به پیسو پیسې څنګه امازون کې وګټو د ټول نمک کې خواږه ته باید امازون چل ورشي ځکه چې مثال چې څوک پیسې ګټي نو هغه ته چل یاد وي کنه د امازون لرننګ وکي تاسو لرننګ وکي چې غواړي به څنګه پیسې وګټم مثال اوس ما چې د حمزه جان ورو ما ته امازون یاد دی سیدا ما ته امازون یاد دی ما سره پیسې نشته دی زه څنګه امازون کې پیسې وګټم ها ما سره به بل آپشن دی هغه ته وی ورچوال اسسټنټ زب کلاین ګورم مثال تاسو انویسټمنټ کوئ ما سره سکلز دی زتا ته یو مچ راځه په امازون کې زدا سو بزنس سٹارټ کوم تاسو ماته بیا خپل پرسنټیج راکو نو بالکل مونږ په امازون کې بزنس کوي شو بغیر به پیسو زیرو انویسټمنټ مونږ خپل بزنس سٹارټ کوي شو خو فرست پکې دا دی چې تاسو ته باید امازون لرننګ یاد وي ستا چونکی دا ایجوکیشن بیک گراوند څه شې تعلیم څه شې جی ما سیکنډ ایئر کړی د افغاني دګي افغاني سکول کې چې دا ده د مثال لکه دا نشته چې کې جینس ریپټیک ډایرکټ فرست نه سٹارټ کیږي زه د 18 ایئرز اولډ یم مال ته په انټرویو کې 15 ورکړ چې کې حالت ما نه غلط شو زه د 18 ایئرز اولډ یم او ما دولسم پاس کړی ده افغاني آیا د تعلیم ضرورت امازون لپاره تعلیم ضروری دي ستاسو خپل سره آیا
جی بالکل تعلیم خو ضرورت دې چې ګوره داسې تعلیم نه چې مثال تا نه ډیگری غواړي سرټیفیکیټ غواړي نه دومره تعلیم ضرورت دې چې مثال ته کوڅو کوری کنه لګ انګلیش ضرورت دې لګ سنه کمپیوټر ضرورت شایندې کې دې سره د سکول ریلیټډ نه دې چې مثال چې تا سکول بایټو بایټ ایمازون کوي شي نه به تعلیم کس هم کوي شي خو شرط چې لګ شان کمپیوټر چل ورزي او لګ شان انګلیش ورزي نو دا خامخا په ایمازون کې بینس کوي شي جی کوي شي بغیر به تعلیم هم کیږي ما example ma product ulega aya da product 90 days 60 days da para jama sale unashu ma ta ba product return ki ki chunki majority khalak da da khabar skip kai che kam product send ki aur 90 days pe ode dal aur sale na shonu ma ta ba product return ki ki us jab pakistan ke nasam jama da ba che arz ki di sale da ba hostel چه هغه پروډکټ ماته ریټرن کیږي نو آیا دا وس پروسس یا به دین انسان څنګه بچو او دا حقیقت ته هونه دي جی دا بالکل حقیقت دی حقیقت هله کیږي چې ته په ایمازون نه پويږي نو خود بتانه مال تاسو ته په یو هفته کې بدل نه دنه ستاسو مال وزي شرط چې ته ایمازون چل یاد وي چې ګوره مارکت 350 ملیون پروډکټس دي درینیم سو ملیون پروډکټس نو دی کې به تاسو پته خوله کې چې دی کې کوم پروډکټ خو خوځي خو مارکیټ دی نو مونږ چې کله چې ایمازون چل یاد کو نو مونږ تاسو یو داسې سټیپ خې چې هاو ټو هانټ پروډکټ په مارکیټ کې به مونږ پروډکټ څنګه ګورچې کله مونږ پروډکټ ګورچې د مارکیټ خې په خپل کریټیری باندې روان شو نو هغه به امپوسیبل چې هغه باندې وځي پوسیبل او کین کیس کې مثال وای کنه چې مثال اډرز راو راو خو سکی کې نه چسو ایمازون چل یاد کړي سی بيخي بالکل کیږي نه پر او که تاسو یې چې ان کیس جی بالکل وری نه کیږي دیکھیں مجھ سر آپشن دے اے بی اے فلفینمنٹ بائی ایمازون ریسپونسیبیلٹی ون دا ایمازون دا ہر سری کب کتے وے چینے مثال سے دے ایمازون نبی تا غوارم جی بالکل کیگی ولی نکیگی ستا مال لے ستا پیسی بنا چرتا زی او نبا ستا مال چرتا زی ما پو یہ پروڈکٹ لیگل ہو باندی $100 $150 اولا گول اس آگا پروڈکٹ 90 ڈیز کی سیل نشو نو آیا اگر ریٹرن کی گی دا ایمازون ویر ہوستا آیا زمان کورتا برازی کم زیتا برا دی او دی شپمنٹ چارجز زو پا پروڈکٹ سکوم دوبارہ بے زلے گم دی بارے مالک ہوئے گا چکل تاسو ایمازون تا مال ولے گئی او اغا ریٹر خرچ نشی تاسو چیز دا ریٹر ان کم منو ال تب تاسو دا تر پارٹی زنا چونکہ ما دا کتل دی چھ 90 ڈیز بعد اٹومیٹیکلی ستا پروڈکٹ تا ریٹر ان کی گی 90 ڈیز بعد ستا پروڈکٹ تا ریٹر ان شی چونکہ سیل نشو دا سکھنا چھ ایمازون بزما پروڈکٹ کم پوری دی یو پروڈکټ سیل نشو دو میاشتې درې میاشتې واغشتو بیا هم نشو چې هغه ایمازون ریټرن کوي نو هغه به ماته پاکستان ته رالیږي یا هغه به ویر هاوس کې هوپروت دی نو هغه به زما چې په ایډرس رالیږي نو دې کاسټ بل دا چې زه په پروډکټ بیا سکوم چې یو شی خرڅ مانه نشو بیا ماته واپس راځي په دې باندې سکوم نو په دې باندې تاسو یا دا سونه هم خولو والا دي په دې خبره ولې چې دې پروډکټ سره وځه کوم څه ټیک شو هانټینګ مزه داسې پروډکټ کوم چې هغه تغي ویلیو مارکیټ کې وي ان کیس او مارکیټ کې داغي بیل یوشته هم خو بیا هم هغه شی اونه وته نو ما سره بل الټرنیټ سره چې ما د ریټرن راشي زو پسکو ها دا ډېر زبردست کوېشن زمو کو ګوره دل تل تاسو سره ګوره ک تاسو یو استعمال ولې ګولو او تاسو وای کنه ریټرنز اتوماتیکلی وشي نو تاسو خپل د فیم نه ایڈرس ورکې چالتې ولګې کنه چین ته باندې ډایرک راځي دا هغه خپل فیس هغه باندې کټی نو شپینګ خپل لګي پیمنت وی او دا پروډکټ کم کاسټ هغه مات ریټرن کیږي بیا دا پروډکټ چې کم کاسټ هغه مات ریټرن کیږي نه دا پروډکټ کاسټ تاسو ته باندې هغه پیمنت چې کله چین ته راشي کنه هغه ریسپانسیبلټی ساده تا مال هغه څه دی مینوفیکچر کله مال ونوځي کنه یا مال د خراب شو دا غیر ریسپانسیبلټی علی بابا دا او چې کله ریټرن ځای خو ډیپند اون یو کته چرته مثلا ما غمات پالی بابا کې مثال کم پرایس باندې خرڅ کړي د نه خلک علی نو آی دا خو اگین او ما خبره شو چې داخله کوئی چی راشو درې ورځې کې او سلور ورځې کې هفته نو اگین او ما ډیفیکلټی شته لکه دا څنګه دا کوئی اوکس دا وای چې زه په فزیکل انوایرنمنت کې په پاکستان کې یو دکان کولاوم زما به 30 لک لګي او بل ته افر ورکړي چې یار 10 لک په امیزون انویسٹ کړو آیا هغه 10 لاکونه دا 30 لاکو والا یا دا 20 لاکو والا پاکستان چې کم پروفیټ ور کوي وتا یا کم هغه جنریټ کول شي پاکستان کې چې 10000 20000 منتھلی هغه جنریټ کینو آیا دا خلک شو هغه هم چې کم دي 10 لاک ته انویسٹ کې او ریس لیول په کې دومره زیات دي ته څه وایي ګوره چې کله ستا مال ریټرن شي کنه تاسو به خو پويږي چې ګټه پتاوان دا بالکل
نو دومره تاوان خو بستا کیږي کنه ګوره دا ګوره ځینې چې تاته په مین پرایس هغه درکړه چېرته غواړي همدغه مال ته په چین کې چین ته ترانسفر شي ریټرن شي نو دلته ته دا په لو پرایس خرڅوی شي په هماغه مطابق پکې وکړه مثال خرڅې کا لو پرایس باندې خرڅ کا خرڅېږي خو داسې نه کېږي مثال چې تاته هغه د شپمنټ پیسې هم علی بابا درکړي د هغې ریسپانسبلټي دا و چې مال ریټرن کړي نه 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 د هغې سره ستا هېڅ کار نشته او نه د علی بابا کار شته دی که ته چېرته غواړې هغې پرایس کم قیمتې ورکوی شي داسې کېږي خو داسې نه کېږي اګین ته کم یو ریفر کې کوئی یو کس وي چې یار اوس ان کیس زه ما سره انویسټمنټ دی زه کوم ته ما ته وایې چې یار زه خپل دا سوچ کوم چې یار زه به د خپل کور سره خوا کې یو دوکان ونیسم یو کافی زے و جوړ کم ارس چې زما دغه هغه وکم ته ما ته چې نه یار دیکھ و راشه آیا ما نه کم خواتل پکار دی لکه زو ځنی خو وای چې ما چې کم خلک اورې دل دی هغه وای چې یار ته په یو ځای کې چې د پاکستان کې 30 لاکھ لګي دلته 10 لاکھ لګوا دا غي پروفیټ مارجن دوم ردی او د دې دوم ردی نو آیا ته سوي چې داری شادي دا حقیقت ته ہونا او ما هډک پکې دی او ما مسلې پکې دی ګوره تاسو ته ما مخکې مې تاسو لږ آواز مې سلو سلو راځي کنه دومره نه پېخو دومره دا چې ګوره چې کله ستا ما ریټرن شي کنه نو ته غواړې هلته په علي بابا باندې خرڅوي شي هلته نور خلک دې په هغې هم خرڅوی شي کنه ما هلته ترډ پارټي ده ترډ پارټي باندې مال خرڅوی شي همالته هولسیل سپلایر دې په هغې ځای کې هم خرڅوی شي سوال خو دا هم دی چې یو کس په علي بابا زما اکاونټ شو زه پروډکټ خرڅوم ما سره څومره انوینټري پاتې ما سره فار اگزامپل 100 پیس دې یو شي سپوت دي دغه کمپنی کمپنی چې مینیفیکچرر دا هغه جوړي او مکه شي نو ما د خلک ولې راضي یا ما نه ولې خلک کاری ان کیس زو ډېر ډېرم کم ولګوم خو بیا هم ما ته خلک ولې راضي کوئی یو وخت یو کمپنی دا یو ريجستر کمپنی نه او هغه پروډکټ چې هغه کوئی کس پروډکټ امازون د پاره لګي نو هغه هغه رینګ ګوري چې سوره خري اوس ما ولې ګو ما ته ریټرن شو خرص مې شو اوس هغه علي بابا باندې لګوم نو کوئی بل کس اخلي ناغم د علي بابا دې پاره لګي چې امازون یې خرص کیږي نو شي اول نه نه خرڅوي نو څنګه ما نه دا پروډکټ بیا په علي بابا باندې په کم کوست باندې خلک واخلي تاسو بالکل داس نه شکو چې خپل مال حواله په علي بابا ولګوي ما داس نه ما داس په اماغه یو یو د لوکل خرڅ کې په لوکل چنيان خرڅ کې هم علي بابا باندې علي بابا باندې څنګه کوي شي چې عمر ستانه نه وځي نو دا غي نه به څنګه والی اول ته چې کله تاسو مال اډ کې کنه خپل ګورز انوینټري اډ کې نو هلته ته خو د علي بابا نه ویریفاید نه کنه سا ټریډ ایشورنس نه سره کې دوه درې کال لګي علي بابا به تا ویریفاید کوي نو داس نه شکوي نو الټرنیټ پیسې وی زب چین کې کس ګورم چین کې وکس ګورم یا یو ایس کې وکې جنګلو چې او په یو ایس کې چې د ترډ پارټي باندې ته هول سیلر ترډ پارټي ته وکې مثال داس ما مال لګتي ته یالي ته عمل ته لوکل خرڅ کا نو څه کوي شو خدا سينه کې چې ته مثال پالي بابا ولګي نو دا آی دا سي دغه ملاوي کې ترډ پارټي ملاوي کې چې هر مانه باندې 100 آیټمز یا 50 یا 150 د دې آیټم ماته هغه کوست راکی یا باغی ماته صدا سے پیرا کی چاغه بخی یا فرض ما 100 ڈالر پہ لگول دیو ماته هغه ریٹرن کی 50 ڈالر راکی آی دا پوسیبل دا او چر تر وزدا کس ګورم چر ګورم چې کله ته یو ایس ہول سیل ڈسٹریبیوٹر سرچ کی په ګوګل باندې کم ما چې تا غستئی حل ته توالی ال باندې کانټیکست لیکلی ایمیل لیکلی پروفیشنل ایمیل باندې وته میسج کو دا ته چې کوم مال خرڅې په 5 ډالر باندې زتا دا در کوم په 3 ډالر باندې ما سره دومره پیس پرته دي الی کنا غې در ډارې کړي صحیح بل خبره دا چې چونګی تاسو په خپل ویډیوز کې یا انټرویوز کې څو نه هم ورک دي تاسو ورچوال اسسټنټس چونګی تاسو دا دا وکړ دي تاسو چونګی ټیکست ټایټلز تھمبنیلز دا فیس کار تاسو ورکړه دی خلکو ته نو آیا دا کلاینټ پیدا کول چې کم یو کس ته دا سرویسز ورکوم بیا ته هغه سرویس نه اوزی خپل پروډکټ لانچ کې او هغه دغه نه ته دا دا دیس باندې ما پوهیږم کو یو کس ما ته باغه سونه پې کوي کو زه ورچوال اسسټنټ لپاره خپل ځان الیجیبل کوم او زه خپل خپل زما عبور وی پېښی باندې نو آیا زه بیا څنګه د دیشز نه دونه ډایور شم اوس ته دا خپل اگزامپل درکم چې زه خپل په یو سیس کې زبل سره کار کوم دا ار جن از سنگا دور پروفیٹ یا زما منتلی انکم دی دا غن از دور پروفیٹ سنگو با سم چیز زان ڈائیورٹ کم بر لختو با سم دی شی باندې مال کو گئی سنگو بده تاسو چې مثال ورچوال اسسټنټ یو کس سره کار کوم دینه بده سنگا وزم چې خپل برین لانچ کوم یس اوکے ګور ما چې کله امازون طرف تراغ لم ما اول وی کړې پر دو خلکو ته ما کار کړې ری دا کسان ته چرته پیدا کړې دي طریقہ دا فیسبوک کې بلاشه ګروپونه دی ورکه امازون امازون سرویس ورکې امازون سرویس ورکې مختلف ګروپونه دي جوائن کوي نه پښتو سیستم شو سونه پې کوي اپروکسیمیټلی سونه پې کوي
که یو پروډکټ ته خرڅه هغه ته $150 هم راکوي یو پروډکټ خرڅه مثال 350 میلس پروډکټ چې کسٹمر ته پته لګي تاسو ته پته لګي چې دا پروډکټ کم خو وزي په امازون کې نه کنه نو که چېرته زه ورچوال اسسټنټ یم ما پې سرچنګ کړی دی ما پې خوب نه دی کړی زه پکې سرچنګ ما کړی چې دا کم پروډکټ پکې خو وزي صحیح ده نو زه دا یو پروډکټ چې ما فرینډ کو دی زه په 200 یم خرڅوی شم په 300 یم خرڅوی شم ډالر باندې یوزډ ډالر باندې داسې کلاینټ راته ملاو شي چې تا ته وایي چې راځه ما یو کې ته راغواړم ما سره هلته راشه داسې هم کېږي سپانسر دی کوي بلکې مثال وایي فیسبوک ته لاړ شي بلا شي پیجونه دی هلته کمنټس راوالي فیسبوک کې خپل ګروپونه کې خپل نالج شیر کوي چې امازون وایي څه ته هلته کس پیدا کوي چې ولا دا خو ډېر تکړه دی امازون باره کې انفارمیشن تا ته پی ایم کوي پرسنل میسیجر ته کوي چې ته ما سره کار کوي زما دا اکاؤنټ هینډ کوه کم از کم $350 ته یو کلاینټ اخیستی شي صحیح تا سره چې درې کلاینټ وي $1,100 دا فیسبوک باندې ملاوي ته وایي دی ما سره دوه کلاینټ وو یو ته به ما پروډکټ ورکاو ما سوال داري د دې لپاره ټیگز داغي لپاره ستا ټیگز ستا ډسکرپشن کا دی کولی نشي ټیم ټایټل آیا د یو مشوم چې کم صرف تعلیم دولسم دی یا سولسم دی چونکی زغ په بیس کمپیوټر ساينس کو ما ته هم ډیر ګران دي چې زه یو پروډکټ لیسټینګ کوم او هغه باندې ټیگز ټایټلز ډسکرپشنز خپل لیکل کوم بینګ ا بیس کمپیوټر ساينس سټوډنټ نو آیا ولې تا ته دا مسلې تا ته نه وي یا آیا دا تا څنګه هینډل کړې مونږ به ټایټل څنګه ورکو ډسکرپشن بس ورکو ډسکرپشن کې باید اے ان ایم دا ټایټل اپ وی کیپیټل وی سمال وی دا بس څنګه کو ډسکرپشن به مونږ څنګه ورکو دا پورا انفارمیشن دا ته لرننګ کې وی کنه چې فرست لرن دین ارن لرننګ مهم دی ګډه به تل بتاپ چې خپل رامنډ وي اول لرننګ مهم دی مینټور ساتي په ژوند کې کامیابی وړي مینټور ساتي استاد وستاس تاسو زیرو ټو هیرو کوي شي کاغه لیګل کار وی او الیګل وی مینټور ډیر ضرور دی بے مینټور یو کار مکوي اکاؤنٹ مو جوړوي اسم مکوي اول مینټور ضرور ساتي څنګه تا پروډکټ لیسټینګ هم کړی وی آیا په پروډکټ لیسټینګ کې کوم میجر مسله ما ته راغله دا ما پروډکټ لیسټینګ هم کړی دی ما داګه ډسکرپشن ما یونیک ډسکرپشن یې خدي ما یونیک ټایټل یې خدي ما خو بیا هم ما ته مسلې راغلي دي میجر مسله چې کی راغی دا کور تمنیل اپلوډ کول لپاره او چرتا لیسټینګ کړو تا ته په دې چې دا یو پروډکټ لیست کول لپاره دا غي تمنیل کم یو پکار وی سونه پکار وی دا مطلب وایي جی بالکل فرست ایمیج چې ده کنه بای تاسو سره وایټ وی بې
بیکگراوند دی وایټ وی ساده مثال کدا فون دی کنه دا کزل اسکوما په امازون باندې د تبنیل فز داسې وی داسې ورکه ما خو بیکگراوند دی وایټ وی ما چې څومره لیسټینګ هم کړې ما د خپل پکچر مې نه دی وباسلې د فوټوګرافر وی $5 $10 تنلی بلا شهر دی خار کې دی ټاون کې پېښور کې د پیستې یا مثال هغه چین سفر دا د سوز کلداري باندې ولې خو خاصه فوټوګرافي چې ته به ته ګوره دغه ایمیج دا ماته کا نو هغه تکي سیدا نو به چې کړه تاسو پرته سې ته وای مثال ویلیو جوړ شي په امازون یو هو کاين تاسو لګي سلو خبرې کوي نو یو بد اواز فلکچويشن نه کوي او اواز بل کلیئر وي د نت ورک مسله ده زه کوشش کوم چې هغه کوشش نه کوم چې کوم ټیکنیکل وی وای تاسو په ذهن کې هم وي نو چې کوم کې نت ورک مسله ده ام کې موږ دا ګورو چې د کوم پروسس ته تیر شوی دی خیر زه ګورم چې دی واپس راشي چې کوم افلاین شو زه ټرای کوم چې دې زه واپس په کال باندې واخلم دا به کوېشن وي چې کومې زما په ذهن کې هم وي او تاسو په ذهن کې هم ما چې کوم پروډکټ لیسټینګ کړی دی ما چې کوم پروډکټ هانټینګ کړی دی یا ما دې مختلف کوېشن دي نو هغه کوېشن چې څو امپورټنت وي ما دې ته کې خو دي زه کوشش کوم چې نور هم داسې کومې ټیکنیکل کوېشن دي کومې مسلې دي هغه هم زه کوشش کوم چې تاسو مې لګیدم دا اوس زما چې په ذهن کې دا هم یو سوال دی چې تاسو څنګه سٹارٹ کوئ چې د زیرو ډالر نه سٹارٹ واخله یا دا ته سرویسز ورکوا یا ته دا کلاینټ پیدا کول آیا دا ګران چې سونه هډیک الته دی سونه مسلې الته وی نو دا غي نه زیات خدل ته مسلې دي چې ته یو پروډکټ اوم لګي پروډکټ بیا دراتلوم ټینشنې پروډکټ له سکول هم مسلې وی دا ته دا هم یو ګران کار دی خو نه تاسو په دې باندې کله تاسو ورچل اسسټنٹ کوي تاسو ایس ریسپانسیبلیټی نشته تاوان یو کو د کلاینټ تاوان دی دی ریګولر دی د ګوره دا چې دی کنه دا یو خپل ریکوایرمنټس دی چې کله تاسو کلاینټ نشي دی دا خپل مطابق یو سیستم دی یو طریقې دا چې تاسو تاوان مو کې ستا چې تاوان مو کو کنه کلاینټ او د دې په مطابق نو د کلاینټ چې د پیسې لاړی د ورچل اسسټنٹ چې کوم دی ټیم لاړو یو کلاینټ به ما ته ولې پی کوي کو چې زړه هغه د پر داسې پروډکټ نشم پیدا کول چې هغه سیل کیږي نا نو یو پروډکټ د پاره با یو کلاینټ ما د پاره ولې پیسې راکړي لکه کو زه تاسو هم چې زه تاسو لپاره دا سرویسز درکوم ان کیس چونکی زه الحمدلله خپل اکټیویټیز خو برابر روان دي خو ان کیس چې زه تاسو هم چې زه لپاره تاسو لپاره داسې سرویسز درکوم ما ته 100-150 ډالر پې کوا خو بیا هم زه ستا پروډکټ سیل کولې نشم زه داسې پروډکټ نشم پیدا کولی یا زه پیدا کولم شم خو هغه نو زی نو اگین چکم اونر دی یا دغه دی نو هغه هم ما ته دومره دغه نه راکې کنه دومره په باندې راکې څنګه چې هغه پروډکټ خو کینې شم نو ما ته بس پې کی ګوره چې کله تاسو کلاینټ تاسو نیسی کنه نو هغه باقی ته د پروډکټ پورا ډیټیلز ورک انفارمیشن به ورکې چې د د میاشتې څومره سیلری جنریټ کوي دا د میاشتې څومره پروفیټ ګټي سرچ ویلیو می څنګه د ریویو څنګه د پروډکټ څومره اپ تلې څومره ډاون تلې دی ته پورا طریقه دا چې کله تر تاسو وړه چې ورچوال اسسټنٹ شو بغیر به پیسو امازون کې انویسټمنٹ وکړو تاسو بل لرننګ کوئ ورته تاسو مخ کې ویل وس هم وای چې پروډکټ چر لانس شي تاسو لانس کی کې وویل چې تکل لرننګ وکي دا امپوسیبل چې تاسو لرننګ وکي یو پروډکټ لانس شي که تاسو به مو وای ان کیس نو تاسو به هغه ته کنه پورا هغه خې وای کنه سلایډز وو دا پروډکټ دې دوم ریوینیو جنریټ کوي دا سیستم کې پورا طریقه بو تاسو پروسس بو ته ټیچ کوئ اغه نه بعد که چرته مثال لوست شو ستا ټیم لاړو زما ټیم لاړو ستا پیسې لاړو دا هم آسان نه دی کو چې زه چاته سرویسز ورکوم نو دا هم آسان نه دی دا یو حقیقت دی بالکل ډیر سخت کار دی لکه خلک وایي چې لکه ما ډیر کتل دي چې را دا سرویسز ورکې اول لکه یو کس از د کلا اوکلا ما چې دا سه پلیټ فارم نه از د کلا کړل دا ان کې ما ته وایي کو چې تا سره انویسټمنټ نه نو ته سرویسز ورکوا نو آی ما دا دومره از د کلا سرویسز د پاره وکړه چې زه به سرویسز ورکوم کو ته ما ته هغه لار خېج کوم چې زه 0 ډالر نه سٹارټ وړم
چونکہ تا ماته کمیٹمنٹ کو چې د 0 ڈالر نه سٹارټ اغشتې شي زرالم ما انویسمنٹ کو ما سره چکم زما سٹور لایف کې کم پیسې وی هغه ما جمع کړی خدا غې نه بعد هم ته ماته وی چې سروسز ورکوا نو دا ظلم ذاتې دا نه دی ته سوې هغه خلق مبارک ګور ګور انسان دا سی وی کنه ما ول فرست ټایم کې سروس پرووایډ کوو چکن امازون پورا چل یاد کو اغی د تاریخ خپل برینڈ لانچ کی چې برینڈ نشی لانچ کول لے د منیمم انویسمنٹ د سٹارټ کی خپل کار د سٹارټ کی فرسٹ ٹائم کې مشکل نشتا ته د پردی سره کار کوا ایکسپیرینس راو چوا به ته خپل برینڈ لانچ کا خپل په امازون کې انویسمنٹ کا لو انویسمنٹ سٹارټ واخلا خپل کار سٹارټ کا ون پروڈکٹ ویل میک یو ملینر یو پروڈکٹ اوس مخ کی بوزي پروڈکٹ لسٹنگ چم کې دی اگر چې سونه ستا منیمم پرایس وی نو هغه مستا دا سیل دا پروبابیلیټی زیات وی دا څه دا جی جی ما تین بالکل انداز دا ویټ ما تین پروډکټ لیست کړی دي ما پدی لیست کړی دي چې زه پدی پروډکټ کې تاوان وکم هغه ستا شو کول شم خو د دین علاوه هم د یو میاشنا چې ما ای بی ایم د پاره کړی دي خو هغه نه علاوه هم پروډکټ باندې سیل ناراضي آیا زما ڈسکرپشن ستا ڈسکرپشن زما نه خدي چې زه بی ایس کمپیوټر ساينس کوم چې ماته د وکیبلری د فاین کولو یا د جنریټ کولو یا د لیکلو ضرورت دونه بني چې سره تا ته دي ایجوکیشن لیول تر شو نو آیا سیل ول نه کیږي آیا زما لسټینګ کې ټایټل کې اوما وایډ پکچر بیا هم په ای بی ایم باندې زما پروډکټ باندې سیل ناراضي وجه سره جی د ټول نمکه خو زه تاسو ته وایم چې لرننګ دین ارننګ لرننګ ګوره مهم دا ول بل لرننګ کې د یو پوره سټریټجی د یو پوره پروسس دی دا بس څنګه کوي ډېر جوړ دا راکنه زما په دغه سټریټجی دا نه چې ته په ټیکس باندې پوښې ته په تمنیل باندې پوښې ته په د یو پروډکټ پر رینګ باندې ته پوښې دا سټریټجی دا کنه ته پروډکټ لیست کول باندې پوښې ته د خپل کمپنی د ټول نمک دی خو اول دا ارسما کړی دی خو زه بیا هم په دې نه پوهم چې ما درې پروډکټ لیست کړل پدی وجہ چې زه پدی کې تاوان وکم چې زه پروډکټ دې ځنه لګم چې زه پدی کې تاوان وکم چې زه کوم چایا پدی سیس باندې دونه دې کې دونه پوتنشل شته چې سونه داخل کوي خو بیا هم نه کیږي ولی دا زما سوال دی تاسو ای بی ام ماډل کوي یس کوم ځکی کوي ما دوه لا کړ دی یو یو ایس کې دا کړ دی ویټ ما یو ایس کې کړ دی یوز کی تا کړه نو مال تا پوتنشل کتلې مارکیټ دې کتلې چې آی دې دې پروډکټ مال خو زیاده مال مارکیټ خدي زره ته ویم کړه دا یو پروډکټ چې سونه سیل رن کم وی دا غمر دا غي پروبابیلټی اف سیل زیات وی دا څه دا دا غي پروډکټ سیل رن په امازون باندې شته دې هم دا چې کم پروډکټ ز سیل کوم د پاکستان نه دا غي سیل رن شته نه چې کوم کوالټی ز ور کوم یا کم پروډکټ سیلز لګوم هغه شته هم دا سره مال کم ځکه پروت دی ما سره کور پروت دی زما بزنس دی زما کاروبار دی کستا سره کول په مال په کور کې ته خو بیم نشي کولې په یونایټیډ سٹیټ امریکا کې یو اس کې ته نشي کولای ولی ای ګور دې کې به موږ سره دو اپشنز دی یو ته ای بی ای وای بل ته ای بی ام وای بالکل دې دو اپشن ته برشه هول سیل بی ای پرایوټ لیبل بی ای ای بی ام او بی اس ته وای ها دا سل چې کله دا مال لوځي دا دو اپشن دی ګور دا مین کوېشن چې دا ډیر ښه کوېشن زو ګور دې کې فولفیلمنت بای امازون فولفیلمنت بای امازون هغه ته وایي چې یو ته مال روانه امازون ته ورته نور پیکینګ شپینګ هر څه د امازون کار دی مرچنټ هغه وایي چې ته په پاکستان نه یا چې کوم ځای کې توسي کې دا غزه نه خپل پروډکټ لګي اگزیکټلی نه کنه مرچنټ فولفیلمنت بای مرچنټ هغه ته وایي چې کوم ځای کې د امازون ویر هاوس وي پاکستان افغانستان کې د امازون ویر هاوس نشته ته څنګه به سیل کې په امازون کې نه ما چې اوس ما مرچنټ لپاره کوم پروډکټ لګولې دي نو آیا دا پروڈکٹ پا ہم زلی گم ویر ہاؤس تا ویر ہاؤس تا پہ نلی گی تو چھتا پا یونائٹی سٹیٹ امریکہ کی ناس نینو تو سنگ ای بی ایم کوشی ای بی ایچ دا غری تا پا دی غر سو کبانی ناس انٹرنیٹ او لپ ٹاپ دساری پا دنیا ہر ملک بینس کوشی او ای بی ایم ملتا کوشی چھ کم ملک تای عمل تا دی پروڈکٹ نو تا بیا ای بی ایم سنگو کو زما خدا سوال ہم دی چیزیں تا ای بی ایم کردی دی پرفیکٹ پرفیکٹ ما سا دا ترڈ پارٹی دا ترڈ پارٹی دا ما سره زمال ته فیم دي زمال ته شاګردان دي ویز دي وی دي اچھا وی دي ورچوال اسسټنټ زتی زنه مال پیک کما وته ولې کما چې دغه ما
مال دې دا کا سبا در پسې امازون راځي چې دا د لس بجو نه تر سال لس بجو نه تر شپې شپې شپږ بجو پورې دا مال ډیکړې چې امازون در پسې راځي دا وي تا وي چې زه پرور دي زنه لګم زما حالت کسان دي زاوی تولېګم چونګې تا دا هم ویلې دي چې زه خپل پروډکټ دا علی بابا نه واخلم او ول تولېګم آیا امبیګویټی نه شو په خبره کې اوکې دګه دوه ماډل دی یو ته هول سیل وی بل ته پرایوټ لیبل وی پرایوټ لیبل ته مال ته ال بابا نه ځکه چلته مینیفیکچر والا دی سٹاف کسٹمایزیشن لوګو هر ساغه کوي لیکن دج کله هول سیل کې د برین مال خرڅ نه د برین مال پلی بابا کې نه ویل ته تخپل برین جوړي صحیح نو ته پدات لوکل نه لوم سر مال په آل ډی کوي کې د برین مال نه دی دی جن زو ځکه میجورٹی کمنٹس دا ہم دی چونکہ دو برادرز بار دی پا مختلف ملکوں کی دی ماشاءاللہ جی ارس آغا ہینڈل کی دا آغا زینا دی دل تزانہ صرف بیک گراؤنڈ کی یو سیٹ اپ شروع کی دا دی کے سونا لے گئی کله چې ما سٹارټ او د امازون نو رور ته ما ویل مال چې امازون سٹارټ او دستا اونلاین بزنس دستا چې کوم افلاین بزنس دی کنه فزیکل داز انټرنیټ ته تاړو نو هغه ویل چې هاو ما سر اکاونټ جوړ کما مال زده تا اکاونټ جوړ ما سر ما د پاسپورت راولېګ پی ڈی ایف کی هغه سره ول د اکاونټ مو ته جوړ کوم مال پروډکټ سی یو پی سی دی راولېګ هغه پروډکټ سو پکچر مې ټک چې آرډر رالو اڈرالو مال شاگرد نمبر ماتره بس هغه ته مال مل چګور دا پروډکټ دی دا لیسټیک دا پروډکټ دی پیک کې سفر پسې مزون ولا دی چې پیک کو سبا پسې مزون ولا راو مال به وي ورو کسٹمر ته به ولي نو نا دا ار سر ای بی ام هغه وخت کې کې چې کله ته په ملک کې موجودی او ستا مال په ماغه ملک کې وي اوکې نو سر او مال موجود نا نو اگین ما خبره شو کو زه په پاکستان کې نو زنه ای بی ای د پاره زاندشم مور ورسول جگہ چې ریس پکې دي بشک دا لازمی خبره چې سو ریس په عمر پروپرټ وی لازمی خبره ده خو دا هغه خبره دي چې کم د مړی خېډ خبره دي کنه لکه زما باندې یا پتا باندې د 8 لک 10 لک روپو تاوان اس نه دي ان کیس خو دا یو غریب ته پاره چې دا یو ټوټس مکه به یې هغه یو خپل کاروباری هغه د پاره دا یو غټ شي دا خو پتم باندې نو اگین ما د پاره خو ای بی ای ای بی ایم ما د پاره دوه سب دا جوړل شو اگین ما خبر شو چې زما بار زمو التا بزم نو غینه پس پس ای بی ام بتال تکه چې کله تا سره مال په ماغه ملک وی تا سره مال پاکستان کې نو څنګه دا پیس بسر کو دومره ډیلیوري راځي پیمنت شپینګ کې دومره راځي نو خو دا زمیم کنه اگې نو ما خبر شو دا خبر دروغ چې یاره ته پاکستان نه کینو دا شي کوو ای بی ای کوو ای بی ام کوو دا دې کې خو ما مسلې شو کنه چې لکه زما غون دي غریب سړی کو ما سره یو لګو پیمنت نه زه خو دانشم کولی زه خو دې ته تیار نیم چې زه ای بی ام خبر جوړ کنه زه خو دې ته تیار نیم چې زما 20000 روپے سالری دا یا 30000 روپے سالری دا او زه هغه په یو لیسټینګ باندې هغه کم او بیا هغه کې دا چانسز هم 50 نه زیات وي چې یار هغه پروډکټ ماته ریټرن شي او چې ریټرن شي هغه بیا په 20 او 30 ډالر خرڅ کوم اگین ما خبره شو نو چې چا سره پیسې دی ګورا چې کوم خلک امازون سٹارټ ای اول دیو د پاره لرننګ په کار د چول لرننګ کې صحیح ده دویم خبر ته برا شو Yes, G. Ha. G. No, Umar Khabarashwa, che the design at Tamata Yamat Harsho, it's a Chungita target com, Yada is a person, who Chungi or Hakika is so well paid the Dahan Kutahun Patology. Che Ayatamata Yamata Yo Dahoe Chit Delta ABA ABM start car. Aya Chizita Pakistan Layam. زما الت رور نشتا زما الت تر نشتا زما الت فیملی بیک گراؤنڈ نشتا بیا ما نه پاره خدا مشکلات خوبی کنه نو دا شی نو تاسو ول نه راکوي لگا ان کیس اوس کوچ رزق پل وې او زه یو شی ته خیم نو زتا ته اول نه وې چې دو فیکٹرز دی دا شی نه دی چونکی زما تا په ویډیو زوم کته ریزر ٹریڈنگ ریلیونٹ چې کم دغه یا غزه ورکوم سې شو ز اول ما دخل کو چې یاره ته ما ته دا ول نه وې چې را په دې ټیم باندې دا کرنسی په دوه ریټ واخلہ 30 منٹ پس 40 منٹ پس 20% پروفٹ ہوا سا اوزا مارکیٹ نو صحیح شو جی جواز دیکھنا زبر تمام چیز ما تا پتہ ہی ما تا پتہ چیز مارکیٹ بیک گراؤنڈ اوپر ما تا دونوں پتہ ہو کہ چیز دی مارکیٹ کی دونوں پوٹیشن تے دی 30% پروفٹ مال را کی ما تا دا پتہ ہی خو بیا ہم زخر پتہ نہیں
ریسپانسیبلیټی راشي ریسټ دا ریسپانسیبلیټی تاسو ول نه اخلي چې خلکو دوی یار کو دادا الته دي سوق وی الته دي سوق ني دونه انویسټمنټ تاسو روي دی دی ډیفیکلټیز تا غاړه خو دی شي ایجوکیشن لیول ستا دونه وی نو ال تر دا شي تاسو لکه تاسو نه ټول ټول هم دی ایو دی مسافر تر روان دی پلانکل تر روان دی دلته غټه دلته غټه لکه دا داس خبرې چې چې په دې کې حقیقت ما ته نه ښکاری لکه ټیک شو مارکیټ مارکیټ پلیس ته خو بیا هم دا شي وړ نه ویل کیږي د ټول نمبر کې وګورا امازون ته چې د انویسټمنټ لپاره کار دی چې کله ته مال ته تاسو رسل دا روان انویسټمنټ هغه څه کیږي ما سل ډالر باندې ته 800 ډالر باندې صرف کمپنی ريجستر کې رسل دارو نه څنګه بن سٹارټي دا خبره ده دویم خبر ته کوم چې کم ورونه په پاکستان افغانستان کې دی هغه د پر مونږ یو ای بی ای ساتلې بی ای دیو کی هول سیل بی ای دیو کی پرایوټ لیبل بی ای دیو کی انت هم 90 ډیز مسله دا کنه ال 90 ډیز سره وځو کومه کو زما پروډکټ ز پروډکټ هانټینګ نو کوم ز پروډکټ لیسټینګ نو کوم ز پروډکټ په ټیگز او په ټایټل او په ډیسکریپشن باندې برابر وکم او بیا هم زما پروډکټ نو زی نو 90 ډیز ما ته ریټرن شو او دا هم ته پته لري چې په یو لیسټینګ باندې ستا پروډکټ دا ضروری ده چې یو لیسټینګ ته کوستا باغه رینکینګ کې راشي او ته باغه ډیر پیسې درکنه دا هم څه حقیقت نه دی کنه دا څه یو شي کې پوسیبل نه ده دا امپوسیبل ده چې ته هانټینګ مو کې سورسینګ وتا ته اړه رانه شي دا امپوسیبل ده د سی بي کې کېږي نه زما تقریبا ډیر وخت پکې شو د سی یو قسم نه دل چې دا څه و چې زما 90 ډیز اړه نه راغله امپوسیبل ګوره چې تکل هم امازون تر ازي فرست لرننګ وکا بے ارننګ وکا ول زکړ وکا بے ګټل وکا کچرته ورور و چې پاکستان او افغانستان کې مې امازون څنګه سٹارټ کما دا غې د پاره ګوره دوشه ډیر مهم دي کوی ما سره انویسټمنټ کم دی هول سیل کی د برند مال خرڅ کی کچرته وې ما سره انویسټمنټ زیات خپل برند جوړ کی پرایوټ لیبل وکي علي بابا کې د مال ولي کی ودی کی یونایټیډ سٹیټ امریکا تا دګه هانټینګ طریقہ دا سورسینګ طریقہ دا لری پی پی سی دا ایڈورټایزمنٹ دی دا پروڈکٹ بسنګ کې خلکو ته بسنګ شو کې ګورا دې دا پورا یو سټریټجی دا لرننګ بکې لرننګ نه بغیر دا هغه کسان دا هغه کسان صدا کې سونه کې چې چار لرننګ نکړي بل خبر چې ستا پروډکټ مثال وزیم نه پی پی سی وتا وی یو آپشن دی پی پی سی پی پر کلک دا یو ایڈورټایزمنٹ دی یو ستا پروډکټ مارکیټ ته راشي حمزه برند خصوص نه پیچې نه کنا په امازون کې په یونایټیډ سٹیټ امریکا کې نو بیا ودا د ایڈورټایزمنٹ په تو موږ مخ کې راغو سپانسر کو به خلکو ته به شو کو چراشه حمزه په نوم باندې ګوټان نه وتی دا واخلې خلکو ته خي زیرو ډالر انویسټمنټ نو خبر هو تا کنه چې زه ایڈورټایزمنٹ کوم زه بالکل زه پروډکټ اخلم کلاینټ پر کوې شو کنه کلاینټ پر کوې شو کنه سره پر کلاینټ پر کلاینټ ته وچ زما دا 90 ډیز زما پروډکټ نه وځي خب نه وځي راکه ایڈورټایزمنٹ کې ایڈورټایزمنٹ درته وکم امپوسیبل لچ کس مال وخر نشي امپوسیبل دا امپوسیبل صحیح بالکل د سینې کې کی لرننګ مهم ده لرننګ اول لرننګ کې دا خلکو سره کې چې چا لرننګ یاد کړي چې تاسو زده کړن ورسي موږ دا سی ویل شو چې ستا انویسټمنټ د 10 لاکھ نه یا د 8 لاکھ نه کم وي نو ته صرف د ورچوال اسیسټنټس چې کوم اکټیویټي دی پرفارم کول شي دا بس دا کوي شو موږ کو چې تاسو سره انویسټمنټ وي نو بیا هټی شو ته بي اي کول شي تاسو سره انویسټمنټ وی کنه زر ته چې تاسو سره انویسټمنټ وی کنه د 4 لاکھ روپیه نوم سٹارټ هوي شي په 1.5 لاکھ روپیه باندې چې دا د ریل سی جوړه کی کمپنی په ایل سی یونایټیډ سٹیټ امریکا کې ایل سی هټی کارپوریشن یعنی کمپنی چې ته کله په هر یو ملک کې بنس کې کنه دا رول دي چې ته په ایل سی لري کله ته تاسو کوم ته آرډر کړې تا مال لیست کړتا سره سیستم کمپنی ما سره لیست دې ځکه ته آرډر نه راځي او تاسو سره دا وجه دا کنه چې ته کله هم په امازون کې ګوره ته کله اکاونټ جوړې کته چرته وچ چې انډیویډوال ډاٹ کوم زما سیل راشي به بز اکاونټ لیست تکم نه دغه پرابلم راځي پرابلم راځي ډیر زیا سچویشن زیا اکاونټ سسپند کیږي دا انډیویډوال د لپاره خو دې ضرورت نشته دې لسی کنه نه نه انډیویډوال نشته ده خو فرضاً ک مثال کته مثال د خپل بینس کې د کلاینټ بینس کې دا مثال دا حمزه برند د ایفون الله دې وکړي سبا ته مشهور شي جنریک پروډکټ خرصوم جنریک پروډکټ خرصوم جنریک پروډکټ خرڅه کنه مثال ګوره دا خو مثال د بل چا برند کې سبا برند وي ګوره دا غي سو اردا سي پروډکټ دی چې هغه برند سره څه تعلق نه ساتي بالکل دا خدا دا سي پروډکټ او جی صحیح شو ز انډیویډوال اکاونټ ته پرو لیول نه لري چونکی ما خپل دې لپاره کړی چې ز سو ګورم کړی څه حالات دي صحیح شو صحیح دا هم نه کیږي دا دې باندې ما کوي
چه کل استا جنریک کوي کنه اول زستا مارکیټ کوم چې استا مال خو یو ګرم چې برینډ هم رجستر کړی او کمپنی هم دا جوړه کړی زدر باندې راځم زدر باندې میټو هم استا لیسټینګ خپل برینډ استا کوم همدغه پروډکټ دی باندې خپل برینډ جوړوم خپل وګون زما سیټر راځي ستا سیټر وشي چې دا خو اسی کسته اسی اسی پروډکټ یاد کړی دی برینډ فصلی دی دی نو ایل ایل سی ټریډ مارک ګوره ک ټریډ مارک دی خیر دی رستو کې پهلې سی ماسټر په فرست ټایم کې ایل سی 1150 1160 ډیپند کیږي کوم ځای کې ته کولاوي اگر تا پوری ڈپینڈ کے ہر سٹی پان خپل خپل پیسے لگے ہر او سٹی خپل خپل تا کم کمپنی ریٹ ہے تا کم زے والا دا تما ٹیکساس چکم ٹیکس فری دی کنا سونا کوسٹ پر آ گئے دی او ٹیکساس ما پی یونائیٹڈ سٹیٹ کے خپل ایل سی دا ٹیکساس او اگر می روڈ تک اس ما خپل روانہ کڑے دا دو ہفتے ہو شوی چ ما ایل سی تا اپلائی کڑے ایڈریس میں مرا گئے دے فون نمبر میں مرا گئے اندر گسی ایل سی سرٹیفیکیٹ رزی دغه چې بنور نور آپشن دی بیا ان شاء الله مو بین کور دا اوس ز انډیویډوال نشم جوړ کولای خپل پنوم باندې خو نه ولی ایل سی ته پتا مې ما ار سر راځي چل راځي دوه مې ته به انتظار کې ایل سی ته او ا خبر دی چې دان ور دې کار سوک دی ته و چې ایل سی به جوړه ایل سی جوړ کې ایل سی هغه هم ډیر صحیح تا کړو خو خیر هغه چونکی هغه خبر دی وته کرا چې لکه زیرو انویسټمنٹ نا سٹارټ والا هغه دې صحیح تسوا نا چې ګوره چرته یو انسان وغواړي چې زیرو انویسټمنټ سٹارټ کړي نو ته خو دا سټریټجی یادې کنه دا باندې خو به کې سمات پلان درته وي ته دې دم سوچو کا چې یو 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 کمپنی یا یو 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 اورګنایزیشن 100-120 کسانو باندې مارکیټ ته هغه تیاری او هغه صرف د دې لپاره تیاری چې ورچوال اسسټنټس اکټیویټ دغه ور کوي نو په مارکیټ کې سونه دغه شو مارکیټ کې سونه دنیا شو لکه سیم سچویشن تر فریلانسینګ والی یا داسې نور هغه والی یا د یوټیوبرز واغلي چې موږ سره هم تعلق دی نو مارکیٹ کی دوما کسان زیادت تھی جپائے کی گرو کی دل دیر گران دی نو دیشی تا تنے گورا چی دوما خلق رازی اور صرف دا ورچول اسسٹنٹ سے دغو ور کئی نو سٹارٹ کی دا ویل پکار جی اور دونے انویسٹن پکاری مین شی پی پی سی دا پی پر کلک چی تا گورا یو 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 پروڈکٹ ہے 2000 کسان ایڈ کرے 2000 کسانی خرسی کمپیٹیشن چی تا نیوزی تو 2001 کی پرو دی نینا شاد بیک کی پرو دی پی پی سی پی وہ لگا بتا پا 2000 نا فس نمبر بتا را جی پی پی سی کی چرکلا وہ لگا والا ایڈورٹائزمنٹ ہے اوکو کتا چرتا ہوئے ہاو ٹو سٹارٹ بزنس ویڈاوٹ انویسمنٹ کتا چرتا ہوئے مثال پی پی سی سنگا سٹارٹ اکا ماسا انویسمنٹ نشتا دے نو تا کلینٹ نا پیسے لے کلینٹ ہوا جو روز تا دا ایڈورٹائزمنٹ کو ما راکا پیسے را کزتا دا ایڈورٹائزمنٹ کمانو تا خو پیسے نہیں لگل زیم او کچرتا دی پروڈکٹ تاوانو کو تاسو ہوئے چین انٹری ڈیس کی دی تاوانو کو داو کو ستا سکلز لڑا تاکس پیسی لڑی ایڈورٹائزمنٹ پر سنگا کم ایڈورٹائزمنٹ د خپل پورا پروسس سټریټجی د ایڈورٹائزمنٹ تمنګ وي پی پی سی پی پر کلک دا یو کمپین بچلې د کی به درې د مون سره سپانسر ډسپلی د سپانسر اډ د سپانسر برینډز د خپل برینډ مخ وړي خپل ډسپلی خپل مخ وړي خپل دا شوب مخ وړي ک سپانسر اډ زم نو مون چې کلم پی پی سی کې دې کنه بیسټ کوم دی ریکمندډ سپانسر اډ دا ایفون موبایل دا چې تکله یو ولي کې حمزه فون حمزه فون به په ټاو باندې تقریبا کده دا پروڈکٹ دا خلکو چې یو لک کسانو ملس کړي کنه چې خلک وویل کې حمزه فون زو یا صرف فون زو لیکي فرست نمبر بونه ودا سارا جی دا د ایمازون کار د ایمازون ته مخ کی گئی جی اچھا بل دا چې پروفیٹ مارجن سو مړ دی لکه ورال سیل نه ز پروفیٹ مارجن خبره کو پروفیٹ مارجن پروڈکٹ ٹو پروڈکٹ ڈیپینڈ کوي پروڈکٹ ٹو پروڈکٹ ڈیپینڈ ڈیپینڈ کئی تا ہنٹ کو گورا من مین پروڈکٹ والی ہنٹ کو مارکیٹ کی گورو چاہیے تا من تو پروفٹ کی کنا کئی دا یو پی چیز خرص کما دا یو پی سس ماتا یو پی سس پسر ماتا لس ڈالر گٹی زما دا میاشت 30 پیس روزی 30 پیس زور کا پلس ڈالر کی دا میاشت سو شو 3000 ڈالر 3000 ڈالر دا پروفٹ من شو 300 ڈالر شو من تی پروفٹ کو چی چی کل خپل تا لرننگ کی کنا دا گٹ بر پس خپل را روا نہیں اچھا پروفٹ فرام ایمازون کی پروفٹ سٹار ډیر زیات پروفٹ دے دنیا مخیوڑی د بزنس دا رولز دی چې رس وانخلې بزنس نشي کوي صحیح بلل چې چونګستا سو میجورټی کمنټس یا ما ته هم چې راغلي دي هغه دا راځي چې
ستاسو برادرز دار سګوري ما چې دا ول او سوال وکړو بس نتورک مسله و نو آیا دا لیسټینګ دا پروډکټ دا هغه کې خو نه دا تخپل کې دا دی اودینس ته هم دا ورکا زما ورو ته پته نشه چې امازون څه سیستم دی څنګه دی خو دا و ته پته شه چې پیسې راته را روان دي په اورس راته شته دی 15000 درهم 20000 درهم اف څه چرته دی نو غو دی نو غو اما ته کمنټ یو تاسو یو ویډیو څومره کتلې و چې دا اورس د دې ورو کې چې ضرور کې نو اکاونټ یې ما زما سره را کړ نو زه خپل ټایم وېست کوم نو خلک دا اکاونټ خلک هو دا وای کنه چې برادرز ال تخپل کب کار سټ کړی دی رونو ته بیک اینڈ کې په پاکستان کې هم ځان سټ کوي نو دې حق دا هم وای جواب و دې پکا ته دا بالکل دروغ دی زمزخ پلا دې زنا اکاؤنٹ منی هیڅ کوم وی وی دې ورچوال اسسټنټ هغه ته زمزخ کوم چې دا آرډر دا مال پیک دا داسې کا دا مال درالو سبار پس لږ بجې اگر هغه وچ اوکے صرف اوکے لګي اوکے نه بل رسپونډ نه راکې بس مال پیک کی بس پکچر ته چې مال پیک شو بس او تم سوال چې بجو نه وین 70 سحر چې سحر ماخام چې بجو نه ستر ماخام 10 بجو پر بس امازون ولا راځي چې مال ریډي کړي هغه اوکے بس مال لښ بیا ماته پکچر وګ چي راو ها اخر کې هم موږ هغه پروسس ته وایو چې هغه پروسس ته دیږي کوم ته تیر شي خو خیر زه ته اودینس ته خپل سیل مو خایو وانه شور ډیر وطن خې خو ټوډې نن ور سیل به ته خو چې بیا وای چې کنفیوز نشي امین هارت اٹیک وته ونی شي کنه زدا وې مون خکاری یس ایگزیکټلی ریفرش به کوم باندې بیا وای چې دا به دې 3,459 درهم سیل شوه ټوډې ٹوٹل بینس ما سر 18,000 درہم اویلیبل لی دی کی پدی 18,000 درہم کی چیدے کنا ما سر اویلیبل فنڈ سنگا جزو سو گاڑا ما چیدہ رو باسم سو دیرا سر صحیح 2,000 اور ریسن پیور سنگا شوئے دے 25 تاریخ بانے نن سو دے سوری نن 27 دے پا 25 بانے ریفانز آگا شوئے صحیح اچھا دو رجما کے پیور سمنا شوے دے 18,754 ہم او خیر نہ دیتا بدا دا دریم میشتو سیل وخیو دو سو میشتو دریم میشتو دا دریم میشتو سیل بدی و تا وخیو چی ما سٹارٹ کرو تو دے سیل وخیر نہ 3,000 سالور سا ونہ ہش پیتا در ہم دے نن بو تا من بو تا خیو سیل دو دے دو میشتو مخینے دریم میشتو مخینے سیل چی دا من سٹارٹ کرو دے پا فیبر وری دویم تاریخ باندې اپلای کو پی اپلای یې کا ها دا بچی اپلای کو نو دین راځي یو لکو وش په 1,522 درهم صحیح امه تو تر تخه ما راشه امازون سٹارټ کی ورونو ها ذات دا سکرین دغه کا ثبوت سره تخه صحیح اوکے ځان ته به وخم سکرین اف کما اف کا اف کا اوکے اوکے ایکسلنٹ دا ثبوت سره دی ګورم ک یو کس وای چې کنه چې دې څه کړی دی نو چې تکل معنا لرنینګ کې ته زما شاته بیک کوري چې دې ریسک هغه سره دی تاوان کړی دی ګټه کړی چې ما ګټه کړی نو بیا وته معنا لرنینګ کې چې ما ګټه نه کړم ته بل نه سلو کې تخپل دا ډسکرپشن ټیکست ټایټلز تخپل سټ کې په هول سیل کې چې دی کنه دا ګور زه وایم چې نه ډسکرپشن ته جست نه ټیټل ऑलरेडी په خپل ټیټل هم کړی خپل ټیکس سیم کړی دی دی خپل چې خپل ورک آیفون میټو پیو لیست کا ऑलरेडी سیستم دا غیب کړی نو د آیفون کار دی او چې پرایوټ لیبل کې او دا ځ خپل کوم لیست خپل کوم د چې مثال پکچر ز اډ کوم مثال یو مال ز اډ کوم په علی بابا نه الله من او پروډکټ دی دا به ته صحیح فوټوګرافر ته ورکې چې کس امپریس شې دی ته به مونږ یو لیستینګ اپټیمایزیشن دی دوی مونږ سره دی ایمیج اپټیمایزیشن دا سیمې په مونږ ورکو چې پروډکټ دی یو رکو نه وی او چې کسٹمر یو ورچې امپریس شي چې واکین په دې کلیک کې وایلی دا سیمې په مونږ ورکو دی کې ایمیج اپټیمایزیشن د خپل بیاغه دی چې په فاس بیک کې وته نه برانډ شو کې څه به مونږ کې وایټ بیک گراوند خپل پروډکټ سیکنډ کې خپل برانډ ولیکي چې حمزه برانډ ترډ کې به دا غل لیت ویټ وایټ هایټ به ورکي چې دومره دی په فور کې به ته یوزینګ ورکي چې دا د استعمالېږي 5 نمبر چې دا غي کې به یو ویډیو ورکي چې هغه داس استعمالي کې هغه به فوټوګرافر ډیر خو پیږه دا فوټوګرافر هم دا کار دی اوکے اچھا چې کوم پروسس نا ته تیر شوی کوم نه ته تیر شوی هغه اودینس هم کې راځي هغه پروسس نه تیر شي
دا متهم چې کوم پروسس نه تیر شوی نو هغه نه زه کوشش کوم چې زه هم ځان تیر کوم اگین چې کوم حقیقت ته راځه نو دا سه پروسس ته وایي چې دا کوم نه تیر شوی هغه راته لګوي دغه زو دې خبر تر تاسو ول چې مثال زما دا نه ډیډه زو زما پروډکټ بنوځي دا ته پروکسی مارکیټر دا کار دې چې ستا پروډکټ راوړي کسٹمر ته ورکه چې دا واخلا د پروډکټ بای کا نو ستا باندې مو پروکسی مارکیټینګ خو دا ډیر غټ ټاپک دی ډیر غټ لار ده سما ته امازون سٹارټینګ تقریبا 11 مانس او یا 1 ایئر کا زما وشو نو چې ګورم ما چې زما کتون کې سو سم سو ګوري کنه چې چا سره انویسټمنت دی ډایرکټ انویسټمنت وکي وی ما فرست ټایم کې ورچوال اسسټنټ سٹارټ کوم ورچوال اسسټنټ مې سٹارټ کړ یو میاش یو نیم میاش ما کار وکړو به مې یو پروډکټ دو پروډکټ ما هان کړی وغه ما وسم یادې کې چې ما یو مې 15000 خرڅ کړو بل مې 15000 خرڅ کړو دو پروډکټ ته پر جنگل سکاوټ استعمالي خلک زما په خیال ما ته هیلم 10 بیسټ از ریکمندډ هیلم 10 کوم هیلم 10 ډیر زبردست دی نسبت د جنگل سکاوټ نه اوکې جی نو چې ما پروډکټ هانس کو نو هغه مې واغوس به سرچینګ کو شوی نه وخت پوری خوب خوب مې نه دی کړی خوب هم نه کو سرچینګ کو ګوره چې کله ته مهنت وکړې کنه به ته کی نه به نو ته خام کو نه کنه بس پروډکټ دی نو لیس کوا به ما کلاینټس کا ته چې کله بس ما کلاینټس کا ته نو دا کلاینټس یو طریقې ته پم چې کله کلاینټس ځان ته راچوي او ګروپونه کې میسج کوي چې واټ از هانټینګ واټ از امازون خپل نوډ شیر کوي الته تا کلین ګوري چې والله دا خو تکړه دی تا ته مخبل میسج کې خبره ده ته چې زما دا کار ده دارته توکا نو ته وګوره مهنت وکې دا سی ورځ پر راځي چې ګوره کرین وتا باندې غوسیم کې چې دا زما دا څنګه و شو دا څنګه و ډیر به تکلیف کې وې دا او دا سی ورځ پر راځي چې خپ پیسې به ګټي خپ کلین به ته خوشاله وي نو دا خدا سختی شو دا خو پزان تیرې نو خو کوم نه کوي سبم نه کوي مهنت بکه خوري بکه مهنت چلو کو به وطن بوز جوړي به وته خلکو ته چې داسې کوه داسې کوه به به خلک درته وچو کوي دا تا سٹارټ ای بیم نو واغستو ما سٹارټ ای بیم نو واغو چې نشتا سرور یو بار زما ان شاء الله په بار هم دی اوس ما خپل اغه هم کاسمیټکس سره ریلیونت سکار مار دی یا بزنس ته چرس دی اغه خپل کاسمیټکس بزنس د ما زما زه دې نه منیج کوم غو انټرنیټ ته زما ان شاء الله غټخت نه بس دوی ته زما ماشا الله لکه دا ایڈوانټیج تا ته ملوي کنه چې الت ستار روډ دینو زه کوچ ری پروډکټ ریټرن شي یا یو پروډکټ ته کسٹمر ته اولېږي او دا غو خوخ نشي او غو ریټرن شي تاسو رو شاپ اویلیبل ډایرکټ زمونږ افیس سره شي شاپ ته ډایرکټ افیس یا ارس چې دی الت راشي نو تاسو سره خدای ایڈوانټیج ته ما سره خدای ایڈوانټیج دي سره ما ځب سکو ما د لارو خای ځان به وته بیم نه کې به وته بیم نه کې ما مخ کول چې کوم پاکستان او پاکستانیانو په پاکستان ورونه چې کوم دي د افغانانو ورونه چې دي دا چې په پاکستان کې ناس یا په افغانستان کې ناس وي دا به بیم نه کوي ای بیم حال تک چې کوم د امازون ور هاوس چې تاسو ریټرن نشي ریټرن بسنګ دا کوي مال اډر راشي مال بسنګ په کې څنګه به ورکې نه ریټرن زما په آیفون اډر راشي زما ریټرن زما په اډرس پاین نه راځي چې کوم اډرس ما په اکاونټ جوړولو کې ورکړي التبرازی چې تاسو د پاکستان ورکر نو هاوس دس از ناٹ پوسیبل دا به هی پوسیبل چې تاسو د پاکستان راځي دی باندې غورشپ من دومره راځي خرچ دومره راځي چې د پروډکټ نه به یو په چندل راځي راتلی خوشی کرا ټیک شو ځاز ما خردوی کنه ما یو پروډکټ لیست کړی دی لپاره چې سبا کې تاوان وکم انډیویډوال اکاونټ کې صحیح شو نو دا دا خل شي مینه کنه لیکن بی ام نه کیږي زه تاسو هم داسې ته ما خبر او جنرال خبره مې وکړه کنه ما چې ګور تاسو چې مثال ای بی ام نه کیږي او بی ام چې د غر کوسو کنه سي کنه انټرنیټ او لپټاپ د سره د دنیا په هر ملک کې بزنس کوي چې کوم ځای کې امازون ویر هاوس اویلیبل دی اوکې ها جی نو تاسو چې زما روډ بیا پروډکټ تر نو دا اویلیبلټی هوتا سره ما سره خو نشته ما لپاره لارو خو چې زه سوکم تاسو د پاره ګوره اول چې سو واړی پښتون ور نه صرف د پاکستان او د افغانستان ته واړی چې امازون سٹارټ کو په امازون کې څنګه بزنس وکړو دیو دی اول اول دا وکي چې په امازون یا هول سیل پرایوټ لیبل اگر ډیپند اون یو تاسو پر د چې په امازون کې تاسو کوم ماډل کوي دیو دی ای بی ای وکي یا دی هول سیل ای بی ای وکي یا د پرایوټ لیبل وکي کوم څه خلک وي بی ای وي بی ام ست وي به د تو یم ای بی ای دی ته وي فولفیلمنت بای امازون کې مثال تاسو په پاکستان کې ناس سي تاسو په امریکا کې مال خرڅوي شي ونډر ریسپانسیبিলিটি دا د امازون دا ریټرن شو پیګ شو تا ته پیسې در لیګل پروفیټ در لیګل پیور دا ون ریسپانسیبিলিটি د امازون دا کچر ته وای چې نه زه خو په دوبه کې مسافر یم په لندن کې په یو کې کې به تاسو لپاره بیسټ وچ دا ای بی ام دی الډی مال والي خپل ځان سره کې دی
قوه قوه کوونه ته ما خو تاسو را پروت دي نو ای بی ام کې چې کومونه پاکستان افغانستان کې دا غیر لپاره ای بی ایز بیسټ ریکمندډ کوم ما ای بی او کې فلفیلمنت بای امازون هر صدا امازون کار دی امازون وسمه تر ما چې پاکستان په افغانستان کې غوډل تا امازون نشته چې په کوم ملک امازون نه وي تاسو ولته ای بی ام نشی کوي تاسو د پاره یو وې دا هغه ای بی ا د مطلب فلفیلمنت بای امازون مال امازون ته ولګې نو ریسپانسیبিলিটি د امازون دا پیکنگ پیکنگ شو شپ کو باکس کدا واچو تر شپینګ پور کسٹمر تا غی دی پور اگے نہ پیمنٹ اگے سلتا تا اغا ہر صد امازون کار دی ریسپانسیبিলিটি اے ٹو جی دی امازون دا چکل تے بی ایم کے ریسپانسیبিলিটি اے ٹو جی دا ستا خدا 90 ڈیز رسک پکے دی ریٹرن رسک 90 ڈیز رسک پکی بھی خشتا دا نہ ودن ودن ویک کسا سوڈر رانو لے کو ہول سیل کی ہول سیل چکل تا ہول سیل کی اوپر پرائیویٹ لیبل کی چ دے کنا three months four months shoot ha wo advertisement lage profit barazi pe advertisement pe lagwe whether the pl private label your beauty dar ta khama misal ta wech pas the account tang shuno ma ya de yo listing listing na tang shuma da kharsuma ya address pe di razi da kharsuma yo listing pasu kharsi ki paswat ke kast pe 90 lakh rupees ban yo listing kharch karo navi la kaban us kazam misal de de account na tang ye maza da kharsuma kana de ban offer azi 3 crore 4 crore دری کروڑ سالور کروڑ دونیم کروڑ د خپل ویب سایټ د انګلیزان د پښتانه د نالي دونیم درې کروڑ په منیو یو اکاؤنٹ نه خرڅي نو د پرایوټ لیبل بیوټی دا ده که چرته غواړي کچن منی کومه د خپل جب سرمایه او چا کوم د کو بیل میل بیل لکشن لګ او چا سم کنه نو هول سیل کې چرته غواړي دولت جوړ کومه سرمایه جوړ کوم کنه ګاډې والم سرمایه دولت جوړ کوم پرایوټ لیبل جو کې خپل برند جوړ کړي ډیر به مخکې پکې ان شاء الله لاړ شي خپل برند جوړ کې خپل تو کم ریکمینڈ کے ان کے عزت سٹارٹ اخلم یا زمالا آڈینس کے سٹارٹ سٹارٹ اخلی آیا اگا پا ای بی اے باندی ورشی پا ہول سیل باندی ورشی کو پا ای بی ایم باندی ورشی چے آغا شی چے کم کی رسک پروبیبیلیٹی ہم لگا کم شی او پاگے کی زما بشکا مارجن پروفٹ تے کم وی خو زما رسک تے کم وی چے رسک ور زیادی گی مارجن پروفٹ زیادی گی خوچی زدہ سے وے استعمال کم چی آئے کی زمان دا پروفٹ کم بھی نو پرابلم خوچی زمان ریسک ہم کم بھی زا چی بیسٹ ریکمینڈڈ کوم کنا ول فرسٹ پرائیویٹ لیبل کوم چا گے کی دولت جوڑے گی سرمایہ جوڑے گی پروفٹ پکے ڈیر دا فورس پکشتا دے کسو غواڑی چی دا ریسک نا لری شما بزنس سٹارٹ کم بس پروفٹ ایم لگ شان روانی سٹیپ بائی سٹیپ بے ہول سیل بیا غیر پر بیسٹ اچ نہ پکے رسک تر بالڈی او برانڈ اجد ایم نس چ دا برانڈ برانڈ کوالٹی مشہور مشہور وی سنیک برانڈ شو رولیکس واش او آئی فون دا او برانڈ دا خود دنیا پی جنی نو بے تا سو ہول سیل بیا و کے دا بل برانڈ وی خ پروفٹ پی راضی ہے ان شاء اللہ بے تا سو دا پار نہ رسک تر لو انویسٹمنٹ لو انویسٹمنٹ لو پروفٹ نو بے تا تاسو هول سیل سٹارټ کړئ هول سیل کې هول سیل تاسو پر بیسټ هول سیل ا بیا لپاره کوم څه پروډکټ لګم د امازون ویئر هاوس تا خو نه هغه سره پروتي جی نه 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 جی تاسو باغ هول سیل چې کوم دی کنه ډیسټریبیوټر دی کوم د برند هغه ته په ایمیل وکي پروفیشنل ایمیل باندې بوته کوي چې روز تاسو دا مان چې دی په امازون کې په 50 ډالر دی دا ماته په 30 ډالر راکې زه تاسو نه 100 یونټ سره ما زما فرست ټایم دی زه دا هول سیل کوم اب تاسو راګر چې 30 یونټ بدر کی تاسو ته وچی تاسو ته وچه امازون والا تاسو ته بوتي شي دای امازون ور هاوس ور کا بس امازون ور هاوس ور کا ته ملو شي امازون چې سٹار لسټینګ ایکټیو شو مال دی اویلیبل شو ودن ویک بتا تا اورډر راشي ویک سینه خو ودن ودن 3 ڈیز 4 ڈیز کې بتا تا اورډر راشي اورډرز اورډر نا اوکے زیر زما خو اندغه کوشن وی ډیر مننه چې ما هم خپل کوشن کې کړی ان کې کو چر تاسو خپل میسج ور کوي نو هغه بشک اور کولی شي یا نور چا د سویل واړ خپل طرف له سهم وکوي ها یو ته پوس می دا کو چم ګستاسو افیس را روان دي دا سوال ما نه رو نو هغه با کله سٹارټ کیږي ان شاء الله او دا غي انیشلی فی سومره زمون افیس دې ان شاء الله په جنگیر آباد سٹاپ کې به جنگیر آباد سٹاپ کې به جوړیږي پروسس کې دی پروسس کې دی ان شاء الله چې جوړ شي زما خپل ټیک ټاک اېدا انستګرام دغه کې به لایف راځم پورا افیس اډرس کو ورکوم او ان شاء الله ډیر په لو پرایس پټ میشنز ورک او کو سو کوی ز یتیم ما کمزور ما غي د پاره زما د وایس ته د ما ریکارډینګ دی بالکل فری یتیم د پاره کمزور انسان چې وي یا په خپل وی کنه یا سه کمزور وي وجود باندې کمزور لکه زما
نو فری دا کر ہاں وہ بالکل فری ہاں بالکل یہ کہ یتیم میں کنا چا بیک گراؤنڈ سے معمولی نو اگے دا پار فری دے بالکل زما دا ریکارڈنگ چے دین ریکارڈنگ کے چے بیز خپل خبر نو وان اوکے اچھا او دا چونکی تب ہم التب تو اگے تخے کنا اتا ٹیم ساتھ لی تا باغا ٹرین کڑی اگے بخے دا پروس پانے کوئی زمن بخپل ٹرین سے زبا انشاءاللہ دوبے دا زما غٹ اختر نہ بعد زمن گال تب آفس لانچنگ دل تب مسافر تب زخیمہ مسافر دو خاطر ازال تا زما زبال تا مسافر تا خیمہ دل تب زمون ٹیم ٹیم بے انشاءاللہ تا استخی ز ایم کی کو تس میسج ور کول والے اڈینس تا یا کتن کو تن ور کول شی ز ز بیم ویم چ ویژن ور ساتیل نہ نے سوچ مکہ پاس پریزنٹ مکہ وی فیوچر کی چ زبا فیوچر کی داسے جوڑے گا ما کنن تا سخت تیرے کا فیوچر کی وتا پتا بخار جی کی پخ بدر روانہ وی جو ویژن ساتے خو ویژن سارا د مینٹور و استاد ساتے چی غواڑے پو جون کی کامیاب شے د استاد عزت او کی استاد قدر او کی استاد تب بوس وایا بوس صدر تراولم بو قدر عزت کو چ کل کم انسان د استاد قدر او کو د استاد عزت کو نو غبا ہمیشہ کامیاب کا لیگل کار استاد وی کد الیگل استاد وی عزت او کی قدر او کی ان شاء اللہ تاسو کامیابی ملی کوشش کو پل الحمدللہ کار شکر دے ماشاءاللہ وقت رہے گی او اگین خلق ڈر شنشت بابون خیر مونگوی چراش لگ بروزو او امپریس شو چی تاسو کم سیلو خو یا تاسو کم داغو خو دیر خو اپریشیٹ کم او کوشش کوئے چی بس دقا خلقو تا خولو خواہے او کوششو کے چی دقل دقا کوسٹ کم دقا منیمم کے دے او کو بیا دے انٹرویو دو تو دا برا سر وعدہ کوئے چی بیا با ہم ٹیم را کوئے انشاءاللہ وان زت از دیر پار اغرم انشاءاللہ ہمیشہ ز سال کا اس وے کہ لس ویڈیو لس لائف ان ورم سٹارٹ کنو بیان بسر سٹارٹ می انرجی سٹا دے پوزیٹو انرجی دا دیر مرنا کوشن چ سمنا کوشن کوی ما کی پوزیٹو انرجی راسی دیر مروانی تھینک یو ویری مچ دیر مرنا یو جہان مرنا تھینک یو بیسٹ السلام علیکم